ځینې ځوانانو کې مشکلات چې وویني په کومه طریقه غواړي، مثلا ما نه پېژنې خو زه یو مشکل ودې لیدم چې دې ستونزه کې راګیر یم، په کومه طریقه اسانه طریقه څه ده چې ما منع کړي یا راته لاره راوښیي چې تا ته واضح کړم دا کوم کار کوي ستا په نقصان دی، چې په دې د پوه کړم او بدیل درکړم، ته خپله ځان بدلی. بدیل مهم دی. بدیل ډېر مهم دی په ځوانانو ته، ځکه ځوانان وخت لري، هغه وخت به یې چېرته مصرف کړي، نو ځکه هغه بدیل به یې ورته ورکړي. ورته فکر وکړه دلته په زرهاوو ځوانان ناست یو وخت هم تا سره 10 سکنډ دی، په دې 10 سکنډو کې به دوی ته کم یو نصیحت وکړي. او دا چې زه ورته لنډ ووایم چې اول دا دی چې یو ارزش دنیا ته راوړي په حیث ځوان، ځکه ځوان بغیر د ارزشه څوک هم جامع کې نه قبلوي. ځوان همیشه د غره بیخ کې پیدا شوی دی، دا به د غره سر ته وخیږي، پیسې به پیدا کوي، درس به وایي، کور ته به نفقه راوړي، دا د ارزش شو. مطابق دی کوم ارزش لري همدونه جامعو ته احترام ورکوي، که ډاکټر دی، انجینر دی، کارسوز دی. لیکن نجونو ته بیا بل نصیحت ورکوم، نجونو ته کوم ارزش الله درکړی دی هغه وساتئ. یو جنۍ په د غره په سر کې پیدا شوې ده، هغه دې کوشش وکړي چې لاندې ونه غورځېږي، او ځوان دې کوشش وکړي چې بره وخیږي. مثال در کوم، یو 13 کلن جنۍ سره هر کس واده کوي، لیکن 13 کلن ځوان ته څوک هم لور نه ورکوي. که یو ځوان 10 وي، 22 وي او بارزشه وي، خلک ته 13 کلن لور هم ورکوي. که چېرته یو جنۍ 22 کلنه وي، که څومره چې څومره هغه یعنی چې شرط هم څومره وړوکي چې وبخښئ که جنۍ 13 کلنه وي، خدای دې وکړي نه املاز دی، نه څه نه څه، لږ زره ښایسته وي، خبره ختمه. هغه کوم ځوان چې ډاکټر انجینر هغه ورسره واده کوي. متوجه چې تعریف یې ټول کو، یو ځوان یو نر د ځمکې د غره بیخ کې پیدا شوی دی، هغه به ارزش کوي، خپل ارزش به پیدا کوي او بره به خیږي، بیا خلک ته مامور صاحب، مدیر صاحب، انجینر صاحب، ډاکټر صاحب ورته وایي. او جنۍ هلته پیدا شوې ده، فقط خپل حیا ابرو دې وساتي، هغه خپل ذات کې ارزش لري. څومره پخه خبره او کره خبره ده که نه، باید سړی فکر پرې وکړي.